قدر منو تاسو په چت باندې د میټر لیدې شي د عمرزو د سب ډیویژن د غپلت هغه وجه زه تاسو ته ښیم چې د بره د کیبل نه یعنی سو ځله ما د عمرزو په سب ډیویژن کې کمپلین وکړو چې تاسو د دې کیبل نه یو سړي له کونډو ډایرکټ بجلی ورکړی دا بل لخته زما میټر دی نو هغه چې کله کونډې راکاږي زما میټر او زما سرویس وسره راوغورځي هغوی ته مې باقاعده دا هر څه په ګوته باندې کړو د هغې باوجود هغوی راغلو او دغه کونډو والا له سرویس بره ښه مضبوط ولګو او زما د میټر او زما سرویس چې کوم دی هغه یې ماته راوغورځو سهار زه بیا ورلی ما وتو چې د ماخانه بل داخلوم په ما باندې بل شاډ نشه د هغې باوجود هغوی نن ماته وویل چې ته ځان له خپل غم وکړه دا غم مطلب دا چې لکه تم کونډې واچوه نو چې په بازار کې یو سړی کونډې اچي نو ته ورته بیا کیبل ولې لګې کیبل ولې ضرور دی او که ته کیبل نه لګې نو ته د میټر تار ولې بیا کړکې یعنی دا زه ماخانه بل ورکوم په بازار کې نن د عمرزو په سب ډیویژن کې لکه زما د میټر دا حال دی چې هغه کونډې راکوزي خپلې نو زما سرویس هم ورسره راکوز کی زما میټر هم وچیړي د هغې باوجود ما څو څو ځله د دې ځای ایس ډي او ته د دې ځای چې کوم اهلکار دي هغوی ته ما روغ د درېو میاشتو راسې ورته ووایې چې یاره زه دې ته بره نه شم ورختې دا کیبل بره دی راشه ماته دا تار سوی ولګوه زما د میټر دی دې ته بار بار تکلیف رسي ماته بجلی بندېږي د یو ګنټې دپاره راځي هغه هم ضایع کېږي ما نه خو هغه چې کوم د کونډو والا کس چې هغه ته بار بار بجلی ورکوي او ماته چې زما قومي حق چې کوم دی هغه زمانه اخیستې کېږي لهذا زه به د دې لپاره لوړاندې ځم وکړو ماته څه لار راکړی نه شوه صحیح طریقې سره نو بیا به زه هم کوشش کوم چې د هغوی د لوړاندې دغه کونډې استعمال کړم.